ستاسو د علم سفر څنګه مختلف علوم دي زیات تړولم کم علوم سره دا تقریبا 12 کاله ما پړو کړی دی قاضی الحمد الله غانی خو بیا مې ته توبه وېسته او خو په اخلاص توبه مې ته وېسته خو ډیر زیات خوند او ډیر زیات محبت مې د حدیثو سره نږدې او مطلب متاثر ده کم شخصیتو ساته کرامو کې زمونږه استاد الاساتذہ استاد المفتین حضرت مولانا د علماء کرام باندې ټک ټاک جوړیږي ډیر معزز شخصیات او ډیر لګیا دي په سوشل میډیا بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم پنامه درب بزل جلال چډیر زیات بهون کې مهربانه دي قدر منو او چې دا دنیا د چا د مخاواله ده نن یو داسې ځای کې ولاړ یم تاسو به شارټس هم کتلی چې ډېره غټه کتبخانه هم شي خو دې ته نشي رسېدی دا تاسو ته به اندازه هم لګېدلی وي چې دا کتبخانه او دا د کتابونو دا د علم سمندر دا څوک یادو سړې ریا هم مسلې وي ما غوښتل چې زرا شم او دوی سره میلو شم قدرمنو زمونږ پرې سوسایټیا کې زمونږ په معاشره کې بیا د سوشل میډیا یو مهم کردار دی او په هغه سوشل میډیا په دغه کردار کې لګیا دي خلک قسم قسم ګناونو کې مبتلا دي یقینا بیا زموږ ذمہواری جوړیږي چې د هغه شخصیات او هغه مفتیانو صاحبانو نه د غوی رائے واخلو د اسلامي د شرعي لحاظ سره د هغه صح حکم دي د هغه په باره کې دا زموږ ذمہواری ده چې عوام په هغه باندې خبر کو په سوشل میډیا باندې د علماو مذاق ورسره ورسره قسمه قسم وائنز والا روتی دی او هغه لګیا دی خاکی جوړی او پاغي کې د علماء کرامو ډیر زیات بې عزتی کیږي د غل لحاظ سره شریعت سوی د حضرت مفتی گوهر علی شاه صاحب صرف دانوم هم کافی دی دا غی د پیجنګلو د پاره الفاظ ما سره نشته چې هغه تعارف ز څنګه وکم هغه سره ستاسو ملاقات کو یو لحظه کې ما سره راځي قدرمنو زمنګ سیمه د 400 د اشنغر سیمه یقینا د علماء کرامو یو زرخیز از مکه ده په هغه کې د مفتی گوهر علی شاه صاحب یو ځانګړ حیثیت ته ټول دنیا کې یو پہچان لري دا غی خواله عالم او ضرور می غنل چې دا وینا ټیم دا وی ډیر مننه هم کوم چې منګلا دا وی ډیر قیمتي ټیم راکو مفتی صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتہ څنګه جوړ مفتی صاحب ډیر مننه دا ټیم راکو الله دې خوشاله کړي جستا سوډه نه مهرباني چې زموږ د مدرسې ته زموږ د خانقاه ته رااله موږ تاسو شکریا ادا کو الله تعالی دې تاسو دا راتل زموږ لپاره د خیر ذریعہ ګرځي مفتی صاحب ډومبې سوشل میډیا ته بز دویم نمبر باندې راځم ډومبې تاسو دغه حواله سره د علم حواله سره یو پښتنه لرم تاسو د علم سفر څنګه په علم کې بیا تاسو اساتذه کرام او دا چې کوم مراحل دي دا راته لږ مختصر الفاظو کې اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ذاکر احمد صاحب جو تقریبا پا سن بحثی کی ما بیعتو کو زمونگا دلتا یو شیخ صاحب حضرت مولانا سراج الحق صاحب تو منگا بھی اڈرلوی ولی اللہ ڈرلوی متقی علم ڈرلوی نیک سڑی راغلی کرامات و برکات او واقعاتی زمون پا دی علاقو کی تروس پوری مشہور راغلی تھی زه دغه وخت کې اتم جمعات کې وم چې ما بیعت تاغي سره وکړ او د هغه بیعت نه پس بیا د لسم جمعات نه پس ما په مدرسه کې داخله واغسته او دغه نه پس یو څو کاله ما په تنګي کې په 400 کې تیر کړ او دغه نه پس زه حقانیه ته لاړم اکوړی ته لاړم حضرت مولانا عبدالحق صاحب هغه وخت کې جمدیو الله تعالی دې غریق الرحمت کې درس نه کو خو جمدیو داغی نه پس بیا زما فراغت د تخصص او د علم د حقانیه نو شو او داغی نه پس ما بیا پنځه کاله په دارالعلوم اسلامیه 400 کې درس وکړ داغی سره سره چې ما درس کو زموږ د مدرسه په هغه وروځو کې دی او ورکوټ او جمعات موږ کولو کړی و بیا تقریبا 97-98 کې زموږ د خپل مدرسې تاسیس شو او د 500 کالو درس نه پس بیا زموږ له خپل مدرسه په 97 کې 1997 کې زموږ کولو شو تر دې حدا پورې چې الحمدلله اوس په دې مدرسه کې د غټي دورې پوری کتابونه دي د وړو درجو نه راواله د دې سره سره
بده کې تخصصونه دي، تخصص فی الفقه، تخصص فی الحدیث، یو خانقام دار سلور سلسلو دا ټول زمونږ د صاحبان مبارکانو د حضرت سراج الحق صاحب، د مفتی فرید صاحب او د حضرت فردوس خان بابا جی بدر آباد صاحبان و زمونږ استادانو برکات راغلی. مفتی صاحب دا هم راته وایي چې تاسو مختلف علوم دي، علوم فقه دا داسې نور ډېر علوم دي، زیات تړلم کم علوم سره زما به پخوا زمانه کې دو علوم ډېر خو یو به مې دا منطق ډېر خو دا مولیان پپیږي تکمله تکمله وته وي دی مولا مانه شمسې بازیغه ویلې وه که صدرا دې ویلې وه دا ورته ورواړه وه دته دته دا ورواړه وه د ده نوم مولانا نیک رحمان صاحب دی او دی ورکوټ یو چې مانه په هغه زمانه کې صدرا وي او خیالی او شمس بازیغا دا د منطق او دا د فلسفي علوم دي. دا تقریبا 12 کاله ما پړو کړی دي قاضي الحمدلله غانی، خو بیا مې ته توبه وېسته او خپ اخلاص توبه مې ته وېسته، خو اوس مې ډېر خوښ دي، منطق مې ډېر زیات خوښ دي. د منطق سره د ما خپل فن فقه را زه مفتی مو د مفتی تعلق د فقه سری خو ډېر زیات خوند او ډېر زیات محبت مې د حدیثو سره دي. منطق نه مې توبه وېسته او حدیث سره مې تعلق دی، حدیث مې خوښ دی، فقه او حدیث او کلام دا د عقیدې علم دی، دا زما خوښ هم دی، زما سره په دې کې نایاب نایاب شیام دی، په دې کې زما شغف هم دی، په دې کې زما درس و تدریس هم راغلی دی. نو د دریو علوم و تدریس محبت دا زما پړه کې دی، یو فقه ده، یو حدیث دی او یو علم الکلام یعنی علم العقائد راغلی دی. مفتی صاحب اساتذه کرام خو یقینا چې تاسو به سبقونه ویلي نږدې او مطلب متاثره ده کوم شخصیتو اساتذه کرام کې زمونږ استاد الاساتذه استاد المفتین حضرت مولانا مفتی محمد فرید صاحب دا د هر فن سره راغلی، دا په حدیثو کې مو، دا په فقه کې مو، دا په کلام کې مو، دا په تصوف کې مو. دا حضرت مفتی فرید صاحب انت عظیم او قری شخصیت، نابغه شخصیت، جینیس شخصیت، دا ډیر کم ملاویږي. دا دغه خیرونه دي، برکتونه دي. نور زمو ټول استادان چې کوم راغلي دي، که هغه حضرت مولانا مخبر الله صاحب دی، که هغه حضرت مولانا سیف الله صاحب دی، که هغه دیر بابا جی راغلي دي، که هغه مفتی غلام رحمان صاحب راغلي، دا ټول زموږ استادان تیر شوي دي او زموږ مشران تیر شوي دي. دا ټول زموږ استادان دي، خو خصوصي شفقت دا د حضرت مولانا مفتی اعظم پاکستان مفتی محمد فرید صاحب. مفتی صاحب سوشل میډیا ته برای شو د استادو مختصر دغه سوشل میډیا باندې جی نن سبا لګیا دي خلک نفرتونه خوري او بیا دا واینس خاکی لګیا دي خلک جوړیږي سره دا خلک خندي او پاغي باندې پیسې ګټي. آیا د خلکو په خندلو باندې یا چې څوک خاندي په دغه باندې دا پیسې ګټل دا روا دي؟ دا به دوه قسمه، یو به داسې عام خندار راغلي لکه ته داسې یو شی جوړ کړي چې هغه کې سره چا غیبت نه وی راغلي، د چا سپکوالی نه وی راغلي، نو که غیبت پکې نه وي، سپکوالی پکې نه وي، د بل مسلمان تحقیر پکې نه وي، نو دا خیر دی. خو که چېرته ته د بل مسلمان سپکوالی کې یا د بل مسلمان تحقیر کې یا غیبت کې یا بختان لګې یا د چا تقریر راوالې او په هغې پسې داسې الفاظ پرېږدي یا د تقریر څه حصه راوالې نیمې پرېږدي نیمې شعر کې په هغې باندې ته بیا ډبنګ وکړي، دا ټول صورتونه چې ایزا یعنی تکلیف وي، بختان وي، غیبت وی، تحقیر د مسلمان وی، دا ټول حرام دي، د دې کمایي هم حرام راغلی. مفتی صاحب دې کې پدې خاکو کې ګیره لګولې وی، نقلي ګیره لګولې شوی وی او دا غي بیا حرمت او دا غي غدغه د حواله سره اسلام سره نقلي ګیره اولګي یو حرمت سپکوالی کې نه دانه روا دي. او که اسی نقلي ګیره اولګي او د دې سپکوالی نه کې د دې صحه تک نه کې دا بیا جایز دي. او درته وای چې په دې کې دوی د الکان ځان نه جنکی جوړی کی او هغه یو بل سره نکاحان هم کوي. الک به ځان نه جنین نه جوړی، جنې به هغه افعال او اقوال او هغه لباس نه استعمالی چې هغه د الکان وي. الک ته جنې جامې او میک اپ ناروا دي او جنکو ته د الکانو جامې او تر زندگی دا ناروا راغلی. او دوی د نکاح یو بل سره کې په دغه خاکو ډرامو دی کې د څنګه چې لکن جینې ته جوړ کی او بیا بل الک اغم جینې سړې بل سنډا سره نکاح کی، نو نکاح د سنډا سره کیږي یا د غوا سره نکاح کی؟ د غوا د سنډا سره، د سنډا او د غوی سره خو نکاح نه کیږي. د دې مثال خو د غویانو دی، هوا سه په ځل خبرې. مفتی صاحب دارته اخیری دوه سواله چې
د علماء کرام باندې ټیک ټاک جوړیږي ډیر معزز شخصیت او ډیر لګیا دي په سوشل میډیا ټوک ټکا یا سر تلری کې بل صدقه پیو لګي جوړي او کو دا خلک په پسې جوړي دا ټیک ټاک دا علماء په خپل جوړي او کو دا خلک یو خلک ور پسې جوړي خلک د عام مسلمان د فار علماء خو ډیر لري حیثیت لري په شریعت کې په عرف کې په رواج کې دا الله رسول صلی الله علیه وسلم په فرامینو کې د علماء ډیر زیات حیثیت دي بلکہ فقہا دون ذکر کری دی کہ مجموعی دا علماء سپک اوش یا عالم تا دا علم دا وجہ نبت اکتلی شنو دا کفر راگا لینے دو نکتی میوی خواہ یا دا چھ دا مجموعی علماء سپک سڑیو کی یا عالم تا پا اعتبار دا علم سر تسپک اگوری تاخیر یو کنو دا ناروا دی و کفر را جی بیا پاتی لادا دا عام مسلمان ناروا راگ دین پاتی لادا چھ دا علماء نو چې دا عام مسلمان خاکی جوړول دا غي ټیک ټاک په داسې انداز سره جوړول چې دا غس په کوالی راځي دا په قانون کې جرم دی دا په سوشل میډیا کې جرم دی دا په عرف کې جرم دی په رواج کې جرم دی په شریعت کې جرم دی چې دا عام مسلمان غو جرم دی خلک په تبد ګرنی نو بیا دی یو عالم او بیا دی یو مشهور عالم داسې انداز سره تخخیر کول سپکوالی کول دا بالکل ناروا راغلی دی مفتی صاحب اخیری سوال ډیره دنیا تاسو ګوري خپل طلبه کرام له د سوشل میډیا د خلکو له چغه داس په کوالی کوي څه پیغام ورک دا پیغام تور کوم چې د عالم او د قاری او د حافظ اولنې کار خپل علم سره راغلی دی چې یو سړی علم برابر نی او هغه د علم د نه برابرې دو د وجه نه دی داسې مشغولتیا کې نو دا زه بهتر نه ګڼم که ارسو کی کا قاری وی کا حافظی کا عالم دی او د اول علم برابر کی د علم د برابر دون پس چ بیا اغه سکه یغه دی کی بیا خصوصا په یو بل باندې ردونه په یو بل باندې یو بل لا پرې د عام مسلمان کا ارس چا سر تعلق ساتي د یو مسلمان په بل مسلمان باندې رات د یو مسلمان د بل مسلمان سپکوالی یا دغه تصاویر خراب غنده شای کول سر تلر کول او سری د بل تصویر سره لګول دا ټول ناکاره ګند دې سره سړی ډیر زیات په شریعت کې د الله په دربار کې خرابیږي او د انسانانو په نگاه کې هم پروزي زموږ درخواست دی د کسانو ته مرګورو ته دوستانو ته عام مسلمانانو ته زموږ دا درخواست راغلی دی چې دوی د هغه افعال او اقوال او د هغه کارونو نه ځان وساتي چې هغه خلاف د شریعت راغلی وي هغه کې الله رسول صلی الله علیه وسلم قوانین ماتیږي د خلکو په نگاه کې سړی سپکیږي که هغه هر قسم اقوال او افعال لاغلي ملګري دوستان علما حافظان قاریان دا ټول له دې نه ځان وساتي الله ترې توجه کې علم سره دې تعلق وساتي چې علم چې سړی وو کې کامل علم بیا چې څه کوي د نیکي هغه دی کوي ډیره مننه مفتي صاحب دا ټیم جی مهرباني ستاسو ډیره مهرباني چې دلته رالی موږ له زموږ خانقاه ته رالی زموږ مدرسې ته رالی زمون د مدګرو سره ملاقات او تاسو رضی الله تعالی د دوه جهان خیر او برکت در کیږي مهرباني قدر منو دا حضرت صاحبزاده مفتی گوهر علی شاه صاحب چې تاسو ډېر قیمتي خبرې موږ تاسو سره یقینا چې شیر کړی دا وی دغه خبرو باندې کچره موږ عمل وکړو دغه سپکاوالې د علما کرامو د عام انسانانو یا دغه خلک چې مختلف میډیا باندې لګیا دي کار کوي وغه ډېر د معزز علما کرامو د خو خلکو هغه سپکاوالی کې یقینا د هغې شریعت کې څه حکم دی هغه حضرت مفتی صاحب تاسو ته بیان کو د مفتی صاحب یو جهان مننه کوو چې ډېر قیمتي ټیم دی موږ ته هم ټیم راکو الله تعالی دې زمونږ حامی و ناصر شي او الله تعالی دې مفتی صاحب لا مزد څه خبر شوم لږ بیمار هم دی الله تعالی دې بیله صحت ورکړي آمین سم آمین